د مریم نواز د خبری کانفرنس په خبرولو رسنیو ته خبرداري ورکړل شوی. د پاکستان د رسنیو د چار ادارې پیمرا هغه ټلویزیونونو ته د مریم نواز یوې خبری غونډې ته د وینا د خپرولو له کبله سپینوی غوښتی دی چې پکې هغې د ادارو ضد ځینې ادعاګانې کړي دي. د پخواني صدر اعظم نواز شریف لور مریم نواز چې دا وخت د مسلم لیگ سیاسي ګوند مرکزی مشره ده په یوه خبری غونډه کې ویلي دي چې هغه قاضي چې نواز شریف ته یې د اوو کلونو د بند سزا ورکړې ده هغه یې یو ملګري ته ویلي چې د فشار د لاندې یې دغه پریکړه کړې وه. مریم نواز په خبری غونډه کې خبر اعلانو ته د قاضي ارشد ملک آډیوي ټیپ ورکړ چې په هغې کې قاضي وایي د نواز شریف خلاف د اداري فساد شواهد نه و موجود، خو په هغه سخت فشار و چې نواز شریف زندان ته ولیږي. د یادونې وړ ده چې د مریم نواز د دغو تورونو نه وروسته قاضي ارشد ملک هم په مسلم لیگ نون تورونه لګولي دي چې د نواز شریف په قضیه کې ورته د رشوت ورکولو کوښښونه کړي وو. د پاکستان پخوانی صدر اعظم چې درې ځله یې په پاکستان حکومت کړی دی د اوس د اداري فساد او د پیسو د قاچاق په جرمونو په زندان کې دی او د اوو کلونو د بند سزا به تېره کړي.